چې سړی هغه مخلوق دی چې الله ولک کمال ورکړی دی په عقل کې، او زنانه کمزوري ده او دا په دې عقل کې د دې سړي نه کمه ده، خو بیا هم دا زنانه په یو سړي باندې غالب شي. په دې خبره یې تعجب کړی و. او حدیث کې دا راځي، او دا حدیث چې د امام بخاري امام مسلم راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم وی: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. رسول صلى الله عليه وسلم وي ويدغ زنانا تدا غوي بعقل كم كميدة و بدين كم كميدة، عقل كي كميدة دا قوازيها دا خا دا ننسى با تدا غرب ولا وانجريزان او دا خلق چغي وي تدا زنانا وحقوق مسلمانان نور کی، مسلمانان چې څومره حقوق ورکی دومره بل څوک نه ورکی. دا خبره دوی منی چې زنانه په عقل کې سړی ته نه رسي، دا دوی منی، خو ښکارې نه وایي. نور د حالاتو نه ښه سپه پته لګي چې دا دوی په خپله منی چې دا کیدی نه شي چې یو زنانه او سړی دی بالکل یو شانی. وليس الذکر کالانثى، په خپله د دوی ته وګوره، د دوی چې کم حساس زینی، حساس اداری مشرطیهی، دیسی غط مشرطیهی چی داگه دلسه، یعنی فیصلی کی گی دا مستقبل، پایی که دوی زنانه نپریدی. از زنانه اسی دوی بازو زینو که مخی مخی که دیده پاره جسی بدا چگوی چه منگ زنانه ولی حقوق ورکو، دورا منگ تا پتا جسی حقوق ولی ورکو. زنانه پا دغه ملکونو که او دا چی دغه ملکونو که سوکی دا گوی نتا پوسو که زنانه پا دغه ملکونو که سامان ده خرسته چی سو پوری بازاری مارکیتی زوانی خائیسی ده قیمتی سامان ده، او چی کلا ارزی لاده و زوانی لاده ده بیا کلا ده سپی سر جون تیره، کلا پا آغا زینو که جون تیره ده چی ده بوداگان و بودیگان ده پار جوڑشوی جسو که نیلا واری سه ده زینو که بپراته. او زمانگ ده زنانو حقوقو گورا ده غوی حالاتو گورا، او چی سمر جون یعنی عمر زیادی گی دمر آگه قیمتی کی گی، بچی پیداشی نو پا قدمونو کیوی جنت ده، کترور شی ده اگه اخپل مقام ده، کلور شی ده اخپل مقام ده، کخور شی ده اخپل مقام ده، کخز شی ده اخپل مقام ده، او کعام زنانه شی نو منگ تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عام قائده دا یا خود دا چی دا اللہ نویری گئی دا زنانو ببارکی پوری خبری را تکڑی نور زنانو سر سوکو زمنگ زنانو خود دیسی جون تیری لکه سنگ چی دا بچانو دا زنانو جون تیری کور که ناس تی خب پارامو منگ تیو اڑ روکی منگ سحر ما خام مندی وو او اگر سچی اگی گوختی لیو درا پیدا کو کنه چی پخپل لی گی پا ورکشاب که پوزه تو رشیوی او تنده توری دکه حق تا دوی دیتا حق وی وی پریده چی دا پخپل ورکشاب کم کار که و دا بلاکونو دا کاروم که او دا تیلونو دا کار که دا رنگ دا کارو بار که بار چی دا ٹکسی مکسی چلی هنو تاسو کور که که نوری دا پا حیاو پا عزت که نو دا دوی منی چی دا زنانه عقل دیسی نده لکسنگ چی دا سڑی دی دا نیشی که ده دا که دی نیشی دا خبر پا فطرت که پراته ده دا خبر پا فطرت کی پرتا دا اس مثال کے اچانک حملے پا یوزی بندی وشو پا یو کور بندی غلر آلو پا لار سڑے روان دے دا کون مخی لر آلو دیزی کتر فرق تو گره چی زنانه بکم قدم اوچھتے و سڑے بکم قدم اوچھتے حقل سر تعلق ساتی دا جرعات سر دا بادری سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوچھ را دوی عقل ام کم دے او دا دوی دین ام کم دے دین وری کم دے بیماری پی رشی نو بیا روجیم ننیسی او منزم نکن نو پا دگزی که ده سڑو نسی شو کم شو عجیب داده چی یعنی الرجل الحازم ده اخیار سڑی عقل ده کمزوری زنان ختمه یعنی دیسی به پخپل مکر کرا ولی او دیسی به پخپل خبرو که ده جرگو اغا سڑی را ولی جاگا بگڑی وڑی شروع کی
حالانکہ اگر سڑے بدانی چی اخیار اخیار ندے صرف اگر دا جرگو سڑے دے اگر مشر سڑے دے اگر کام قبیلی والے دے اگر نسب والے دے دا زنانے بے دوم را گڑ وڈ کی چی دا اگا جون دا اگا عزت دا اگا عرص بلار چی تسنش کانا دیسے نے کی معمولی خبری ہوتا دشپیو کی پا کٹ کی چی جستا پلار دیسے و جستا مور دیسے و بدے سار رپس دا سر دیتا سوچ نے کی چی سنگا ہولی لکس برو کز خبر آورم دا گوم ستام بیا بگور او دن بای لیوانی جوڑش دسی روغ رمت سڑے بای دا خزبو تا مکر مکر روکی بخبل جال کے بای راولی فحشی طرف تا بای رو گواری روغ رمت سڑے بای حیاناک سڑے بای دا بای فحشی کی را گیر کی او سو خبری تو که بس آگا طول گڑ ورشی اندر زنانه و مکر او زکا مشہور دا دیوی چونٹی لان دی سو مکر ری سل مکر ری زکا امام ابن بطال رحمه اللہ وی فَإِذَا كُنَّ يَغْلِبْنَ الْحَازِمْ فَمَضَّنُّ بِغَيْرِهِ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا اخیار سڑی عقل ختمینو چی اخیار نہیں چی را غسر بگرے سکی یعنی چی خو اخیار سڑی دا زنانے سکی گڑ وڑی کی او چی یہ کم اقل دا سڑی نو چی بیا با پی سکی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیزی کی تعجب کرے دی چرا جیبا خبر دے زنانے کمزوری دے دے سڑینا خکل با دے سڑی سشی دوم رزور ہو رہیشی چی دے او خیار سڑی آگا آقل آگا ختم کی دے تعجب خبر دے سکر دا خبر یاد دے کہ دے زنانے سر جون دا حکمت والی حکمت تخبل یو مقام ساتا دانی چی خزتا ترالا یارا دیسی وجود دیسی وجود خواہ سنگا نا چه خبره اکلا با سیشو سیشو زو بی سوچو کام بیات سوچو کام و سنگا ولی او لازم خونه لی چیز بستار خبره مانا او لازم نلی چی تب همیشه پا حقه او لازم نلی چی همیشه بستار خبره سی دیسی خبریو بغساتا چی خزراشی تابانی سر چورلی با گوتری چورلیو او تاوی نجی دا خزی سر محبت دام شریعت منگ تاویلی محبت زان لخبر دا او دا خزی خبری تا پا اخیارتوب سر کتا دا جدا خبر دا نو دا باز سلی منگ لی دلی گیر ایچی من خودا که سلو سر کینو بازو او سلو کیو نو دا سلی دا یو بل دا حالاتو نا خبر دا باز منگ لی دلی کسم لیونی چی دا خز ہوتی او خبر ہو که بس دے لے ونے گرزی بیا سب سر دا سوچن که چی دے خزی دا خبر اولی ما تا اکڑا دا با دروغوی که دا با رشتیا ہوئی دا دی پا دی خبر کی وزن شتیا ہو که نشتی آیا دا وقت دا دی خبری دے ہو که ندے نو سڑے چی دے اللہ اسنی دی لر رجال قوامون علی النساء قوام زوروری مشر او مشر خبری تا سوچ کئی نو دا خز سر جون دا سگواری حکمت واری داری سوچ واری ایسی پا دینے کی جو سڑو آدھو کو جون تیرا اگر ایسی جون روانی جی سب کیوشو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو بلا خبر بانیم تعجب کرو چی یو سڑے فقیر دے غریب دے او مہری دوم رضیات یکھو دے پا دی تعجب کرو خبر تعجب دے چیو دیو سڑی مالی حالات کمزوری دی او دے ورشی محرون دے سک دی جی دا باز دا وعدہ پا دی دا گی کی کنے گرمی نو بس یرا دا وعدہ وشوے اوزا کی دی شل تولی اوزا دیرش تولی اوزا کی دی زائی و لسلا کرو پی بے ورسلو دا پتو ری جدہ میسے جا خی جوڑا کری سڑیخ پلو حالاتو تک بولی ہاں یو سڑی مالدار دے چی سم را ورکولیشی محر ورکی دی شریعت دی کسی حد ندے مقرر کردے چینی دوم را باور کردے مالدار ہے چی سوم را ورکے بنگلے سرزر نقدی پیسی ورکوا چی غریبی نخبل حالاتو تا گورا یو
ابو هريره رضي الله عنه چې یو کس د رسول صلی الله علیه وسلم خوا له راغی وی انی تزوجت امراه من الانصار اې د الله پیغمبر ما یو زنانه چې دې غوښتلې ده واده کومې په انصارو کې ده رسول صلی الله علیه وسلم ورته هل نظرت الیها لیدلې دې ده ور دا مسله ثابتېږي چې دا جنۍ ته کته او د جنۍ الک ته کته چې کله د یو بل سره د نکاح اراده د شریعت د دې گنجایش ورکړی وی هل نظرت الیها تا لیدلې ده فان فی عیون الانصار شیئا د دې انصارو په دې سترګو کې ګورئ سې چلې رسول صلى الله عليه وسلم يقول فإن في عيون الأنصار شيئا دي أنصار بدي استرغو كيسي چلي يعني يا بكي كوغوالي رنخني يعني دي سمسالة بكي أغي أو مالي دليد على كم تزوجتها أو مهر دي سمرة چلي مقرر كرد أو سمرة مهر بوركي نو على كم تزوجتها سمر مهر بوركي سمر دي مقرر كده قوتي على أربع أواق سلور أواق سلور أواق تشيلي دا يوصل شبيت درهم تي جوريج يوصل شبيت درهم الرسول صلى الله عليه وسلم وتيك على أربع أواق يعني تا مهر مقرر كده دا يوصل شبيت درهم كأنما تنحتون الفضة من عرض هذا الجبل لك تجد سبينزر ددغ غر نتي دزان لراكاني يعني سغر خونا لجي تدزان لسبينزر راكاني تمر لي مهر دي أخوتي دلت دا خبر يادك يجي قولي رسول صلى الله عليه وسلم خبلوا ببيانو لبينزس ودرهام مهر ومهر كده او دلته دې سړی ته وایي چې تا یو سل شپېته یې ښودلې فهم دی که نه دی ده ته ولي وایي حالاتې کمزوري دي حالاتې کمزوري نو ځکه او دا سړی غریب دی ځکه رسول صلی الله علیه وسلم خواله راغلی نو هغه ورته وایي ما عندنا ما نعطیک اوس موږ سره دې ورځو کې دومره سم نشته چې تالی درکو ولكن عسى ان نبعثك في بعث تصيب من ها خو که چېرته د کافرانو طرف ته موږ یو لښکر لیږو تا وبکې ولیږو که څه غنیمت څه مال میلاو شو تاله وبکې هم درکو نو بیا وي وروسته رسول صلی الله علیه وسلم دغه سړی لیږلی و د بنو عبس طرف ته کوم کسان یې چې لیږل دی پکې هم لیږلی و نو دې ځکه اوس مقصدي خبره چې کومه ما کوله دا حدیث ما مسلم راوړی هغه دا چې رسول صلی الله علیه وسلم تعجب وکړو چې ته څلور اواقه مهر ته ایښودلې نو ته لې خپلو حالاتو ته وګوره او دا خودی سینه ده چه توری شو بز ده غرنه چی ده زن لره کنی سپینزر دا خورا پیدا کول وار او دا دیکی او دیر قیمتی نصیحت پروت ته چه ده خپل صادر سرخ پی غزا دا نه چه توری شو جنی دی ولی ده یا جنی کور دی ولی ده و بس خوشحاله جا او دا بس سی ده اگو توی کور بوله ورکه سی ده او جدا بو سیگی گره استاد مور پلار نه سی ده جی سی ده او یو بوله گاڑی مالی او سیده جی ده نشره داتن که سیده جی سیده سنگ سیده جی تارسه تبه کولی شی گاڑی بوالی یا با داد مور پلار نجوده که ده بلکور جوڑورو طاقت تیشتی دیل باقی پلانی زمکه دیتا اولی که اغا زمکه دیمی نی داده نگه داده پلاری دیو توی سیده ده غبم درکو دل سره سوچ که ها طاقت تیشتی لگه ہو مهر کی سقیت خونه دی راگلی چی دوم را باور کی نو ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سڑی دی حالاتو توکتو نسی چلیو کو تحجیو چی کورا دا اللہ بنده زن دی پا دوم را تکلیب کیو آچ اولی زن پا تکلیب کیا چی آغا سکو چی ستا پا وسکی او بیاده دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرم دی او شفقت او مهربانی دا چورتوی گوره منگ سر فیل حال سنیشتی خطاب منگ پا یو سریه کی وریگو او که التسمی لوشو ملگرو تیو تبا موالی